prova. گرم استاد گرم استاد لے پیوڑے دا خبر کوا دسے خبر یو کلے کدا ہندا یو دتری ٹپیو کا مڑا انگلش ٹپیو کا انگلش ٹپے انگلش دا انگلش ٹپیو کا یوسو دی جو گرے دے نور زیار دی بس ختم دے ختم دے ہا کھلے نا کھلے نا گرم دے گرم دوں گا نے گرم مارو شو ہاں اگے سفارو مارو ہا مجھے لگا مجید استاد مجید استاد ٹور ماست ختم کر لو ماست مخرا تکی اخرا تکی ماست پرے دا ماست مخرا کچا مخرا او اور کا سوال کر میں دیکھے گا او سو ہے یو زل بیا یو زل بیا ارشاد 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 میں دی نہیں جنے کو نہیں چاندے ہاں وہ جی پناش دا ما دستر کو دا چھوڑ دا کو یم نہ لگا ما دا دا انتظار کو مستا دستر کو تولی پناش ایت ز ما دستر کو دشمی کا دور دے پیش بنی کی ہاں ور پسی پرپسی خو وای پرپسی اشنا تا گورم خوشالی گما زخه پلی دو د اشنا کله مړی گما او گرم دے گرم دے گرم گرم دے خله کی هور وړی نور ورپسی وې دیدن د سر په بدل لې دیدن د سر په بدل لې خو چې سر ساتي خوري بوکړي دیدن نه ورپسی وې راز راز چې سر یو شو یا به یا را شو یا به تور خوري شو نه اره نو ډېر ګرم شوی دی ما یو سر وسره تا وې سر تا وې دا وره مجید استاد مړه ګرم استاد اونې سات ګرم استاد ها مرد یہ عوام تے سوئے کنا ہیر سنا سو تو ہے عوام تے سوئے عوام تو خوشالو خوشالے کے اللہ پاک اللہ پاک دا خوشالے پروگراموں نے شروع کی شروع دی کی او زڑوی روحانی کی روحانی کی او پمینا پو ہبس سر دا خوشالی خون کوی خون کوی دا پل برکھا دا شزل کلا کنا خون کوی او پمینا پو ہبس سر یہ تو تے دبر خان اللہ کرے کھلے مزیدار دی میر پمون گراندی زمون گرفون انتظار دی او خلا کی ہور اڑے لگیا دے کلا ہیندے پتہ سا چا کی مسجد کی مسجد ان اسے گڑبڑ کو اس میں ارتا سر نہ ہو رہے دا بس دا اسے گڑبڑ کو اسے گڑبڑ کو پنی میں کے خراب تو مسجد دیر خواس دے مانا تر تو استم متونه وکنه استم متونه ویسا مجیدا ل قرار قرار خو او بیگم صاحب ل لکم وڑا جیب کی پټ آو کنه اوس روټه وړلی اوس دو روټه ورو ترخ کی پټکړی دی خزه دا پارا اوس میرا بانیو کی خزو ماشومان مون باندې پوی چې خزو لو بنو وړی او دا ته بغیر خلک اشتا چې خزو نه بغیر خوري نه زبسته تو میرا ماشمانو دا خاندا جو تا وې تاسو خو زما سنیو دا نه پکې وای یار سو تا وای ترانه پکې وای ترانه باخره کې وای دا صحیح او کنه دا شروع کا اسی هان کم شو یار بس ته کنه اومال چې کچینو غټیو چې واه پښې دوه واښ کنه را را تاسو راشي په خبر چړي اگر وګوري عمران خان خسته خسته زناوري راوستي دي او بيزوګيم پکېشتا خو پینډري نه خوځي نه یو ګډ کې ناس دي پتا نشته بیمار دي کسه چل شي شي ولا جوړ کې ماران مبراوي ها جی مونږ هډیر درلاړو او مونږ پاسو واغه پاسینه زینا یخ پخره او یخ پخ دی او ګرم استاد ګرم دی اور را اوس به مونږ د چړیا ګر سره به ټیکې لګو ان شاء الله نو به شاب بزم کولایږي نو سب بخر یو میاش پاس دا خرسای بجی مجید استاد او ګرم استاد ګرم استاد او جوړې مې د فوګه پښه جوړې پز مو شر استاد یاره مجید خان ته خو ډېر راخ کې یار دلته ګورا ته خو ډېر زیات راخ کې اشل میګی نه خو غندې ولې شم مو خو یار دا لا پیل چې کوم ګوري کنه مجید اخ شرمې درنه لا والی جی سیخ ضرورا مو خو شر میدلی اهو کنه جی دی مجید ته لګولی سا یار دی مجید ته ولی سا لګ سوور دی او دی کا غواړی کرا وسا ور کا مالا خوګه دی کا مالی خسته دی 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 کا غواړی جی سراستی کا ور کا سرا شه ولاس کی ولې کله کو نی سمجید استاد او دبرن را ټوله وکړته لاندې